حاجي السلام عليكم. سمجي نن سبا بكلي كي باران ونا دي دغا شان دي الحمد لله دلتا بدوباي كم باران دي سهر نا راقي شاي دي حاجي سن جو باران دي انجوي کو کنا ما شاء الله دي اخطر باران شو بس الله پاک متکمدنو يعني نقصان متکمدن خلق کو ساتي آمين دي زياد باران شو او خبر انده سار نه راکې شوې دي اجي تا خو دې دې مو چې دې باران نه مخکې درې لته دوبای کې فرست ټایم دوبای کې دومره زیات باران فرست ټایم ها نه 2011 12 ولا کې شو خو دا غیر نه دا ریکارډي باران خبر انده شو بس خو نه جوش دا پورا دې الله پاک دې بس وس مخکې خیر کې او نن د دې ودی نه دلته کې افیسونم باندې سکولونم باندې دغه جدا روډ حالات دې روډ حالات تاسو دې دي شه عام ذاتي اهم من حاجی انس بارش انجوائے کر رہے ہو کتنا پاکستان میں انجوائے کر رہے پاکستان سے زیادہ ادھر بہت مزہ آ رہا ہے تو ڈبکی لگاؤ نا ایک لگاؤ نا ہاں اچھا سوئمنگ نہیں آتی آپ کو اچھا ابو بکر آپ انجوائے کر رہے ہو آپ بڑے ویڈیو شیڈیو بنا رہے ہو اچھا مطر زیادہ مضبوط جاوید دار باران ڈیر انجوائے کی اور دوارا کہتے ہیں نفلی مو کو ایدہ باران پورا ہوں آمین صحیح خبر بلا ضرورت راوتو دا جتو نشتے نو اور سر اب بتا ٹھیک ٹھاک ہو ویڈیو بنا رہا آگا نئیم رلیا دے لگا گاڑی خوش وردہ والے خودو بولا نہیں دشی آگا ہوں او کنا دغه دي کنا نه ما غ دراوته کنا دا څنګه د مانځه مرګري دي اغه د جمعات ته اغه جمعات ته مونږ مانځل زو کنا کیریش تاسو ښکار یا ساغه تاریخ کاری دا مونږ مانځل زو دا مرګري زمو سره په لار کې زی په یو ځای جاوید سي باران فورکاسٹ ورکړی سار 15 بجو پوری بھائی باران ہی خو مطلب دا دی چې خو لکه باران ہی ورکړی دی دا یو ایسا کوي جی علی بھائی کیا کیا گاڑی اوپر مطلب چڑھائی کیا ہوا کچھ نہیں ہوتا یار ٹائر شائر کچھ نہیں ہوتا سر جی السلام علیکم کیا آپ بارش انجوائے کرنے کے لیے باہر آئے آپ کو تو میں صبح سے دیکھ رہا ہوں باہر ہی کڑے بہت مزہ آ رہا ہے اچھا یہ انس ہے یہ انس کے پاپا ہے تو یہ دونوں ماشاء اللہ سیم سیم بھی ہے انس بالکل اپنے پاپا پہ گیا ہے تو اچھا صبح سے آپ کھڑے آپ نے گاڑی بھی صحیح جگہ پارک کی یہ صبح کدھر کھڑی تھی یہ ریڈ والی سامنے کھڑی تھی یہ ادھر اچھا یہ اس جگہ پہ کھڑی تھی اور پھر یہ اندر میرے خیال میں پانی آ گیا پانی کھڑکیوں سے ڈور سے اندر پانی آ رہا تھا اچھا پھر دوست نے بولا کہ دوست نے بولا تو آپ نے صحیح جگہ بھی پارک کی یہ دیکھے پانی ماشاء اللہ بیچ بنا ہوا ہے یہ صحیح ہے اور علی بھائی آج چھٹی تھی نہیں چھٹی نہیں تھی بھائی اچھا اچھا ہماری تو ماشاء اللہ سے اور الحمد للہ چھٹی تھی اسکول بھی بند ہے نا یار اس حالت میں آدمی کس طرح جائے گاڑیوں کی بھی تباہی ہے یہ جو انس ہے یہ اس کا بھائی ہے یہ بڑا مطلب ہے اپنے ابو کی طرح بارش کو انجوائے کر رہا ہے اور جاوید نے پتہ نہیں کس کے ساتھ گرم گپ گرم کیا لگا سا کیا جی دادی سوگرادی والے سانو سر جی سے گپ گرم کھڑے ہوں
بس دې ته مې لوکیشن سي رپورټ دې موږ تاسو میه تا قاسمیه تک مطلب په دې کې ځان بس پلان بور وان ګره په کلی کې مډر مطلب دا دی چې سندونه راوځي خړونه راوځي زنګړه کور لاندې کنده دا کنده سمرا وځي دا خلک مطلب مونږ کور بره دی ټول پساو شوی دی لکه لاندې نشه گزیدي الله پاک دې بس په کلی کې بارانونه ور دی امين تاسو په لاسنګ چل دی باران خیر دی نه خیر خپلتم نه کې خیره خو مطلب دا دی چې لکه کندي منډي ټوی راوځي دی مونږ پر دور دغه چې کندنه وا په دا غرونه مونږ پر دې باران نقصان نه کې نمکو سیلاب کے نقصان ڈر کی گیا لاسٹ ٹائم چی بارانوں نے شیو ڈر زیاد نقصان کر او کنا بس دا روان بس تا شیر روان کردی دی لکا او من کار کوئی پشا کردی دا بلدیا پوجا ایزان چاڑی دی او کنا سپوٹی دو بورا سپوٹی پشا کردی دا بلدیا دا بھائی آپ ویڈیو کیوں بنا رہے ہیں یہ ممنوع ہے آپ ویڈیو کیوں بنا رہے ہو یہ ممنوع ہے بھائی او گورا دا برا فٹ پات دا پاس او گورا روان دی دا کسنگ جسا مندر آگا چپی یا کشان پچا پورا روان دی څنګه جاوید بس مبارک تسوي اجي سه بس روان کړه او هغه ډیر طرف ته زور کوي اه بس دې خو چې بس دلنې او براګه د دغه د بوت بیا وګورې ها چې بس پنګ مو ته ورشي د بس نو مت نه کوي بس بیا په ځای ولاړې بیا په ځای ولاړې ورېځې خو لا وسوم شته خلک دا دې ټول دې خوا سایډونو ته ولاړ دي گاڑی سر سکڑی دی دا ولې دا باران نه پټکړې کدا به شیشې نشتا دا دې شیشې شته وای نه مې پردام ها او نه مې پلستر ورکړې پلستري ولا ورکړې دي دا ته وسو ورکړې ها محمد دې خورشا څه وخت به زوج وو ها رازے رازے بھائی صاحب آپ تو جوان ہیں باہر آ جاؤ آپ کی بات کر رہا ہوں آپ ادھر دیکھ رہے ہو آپ کو خود کی جوانی پہ شک ہے تو پھر آ جاؤ آپ ادھر کیوں دیکھ رہے تھے ہاؤ آر یو یو فائن یو آر انجوائنگ دا رین اوکے یو آر انجوائنگ یہ بھی ایک ہے اچھا کیوں یار شیطان کی بےزتی کرا رہے ہو یہ ہمارے وقار بھائی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بارش نے پورا مطلب ایک حال بے حال کر دیا ہے محمد نے تو خود کو پورا گیلا کر دیا ہے محمد یہ کیا کیا بارش میں لن گیا بارش میں لن گیا واٹ از لن ویٹ او اوکے یو نو اٹ ان انگلش بٹ ناٹ ان اردو عبداللہ آپ بھی لن ہو گئے ہو میں لن ہو گیا اچھا کپڑے چینج ہو گئے ماشاء اللہ سے اور ابھی یہ لوگ دوبارہ نہیں جائیں گے نا پاس عبداللہ جاوید دا ویڈیو پورا شو ما وی جے خپل کلیوال ته زنګ د دې ز بارانو مو خو څه دې پیان دی دا ور د کوم له خمه دار اپلوډ کا دا بوت اپلی اپلوډ شیر کی لایک کی سبسکرایب دې دا او دا جاوید چې سوې دا ګوره لازم وکې صحیح شو او تو خپل بیا به خیر وني بیا به خیر نه صابون وو صابون وو نو پدی وو بیا لام پدی وو بیا لام بو ما او مان کا
سيدي سيدي بس خپل ډیر زیات خیال ساته مونږ بدن اجازت والو الله پامان السلام علیکم تم لوگ نئے ہو تو سبسکرائب کرو وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ پھوٹ پھینک کے مارو یا پھر موم بتی مجھے نہیں پتا بس کلک ہو جانا